وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق بكثرة الرد ولا تنقضي عجائبه صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرات علماء کرام او ډیرو محترم مسلمانانو ورونو د ډیرې مودې نه بعد یو وار بیا تاسو سره ستاسو په دې کلي کې د ملاقات موقع الله تعالی په لاس راکړه حضرت قاضی صاحب دامت برکاتهم زمونږ او د ستاسو د ټولو مشر دی دا علماء کرام ټول د دې معاشرې مشران دي د دوی د مشرۍ لاندې ستاسو په دغه جومات کې د ختم قرآن دې بابرکت محفل کې دا حاضرېدل یقینا ځان دپاره سعادت او خوشبختي ګڼم الله تعالی رې دغه پنځه واړه ماشومان د دوی استاد د دوی خاندانونه تاسو ټول او دا ټول کلی او د بهر نه راغلي مسلمانان د قرآن کریم په سعادت باندې سعید او خوشبخته وګرځئ محترم ورونو دنیا کې څنګه چې مادي او ټکنالوژیکل ترقی کیږي روحانیت کمزور کیږي او د انسان اصل شناخت او اصل ترقی دا روحانی دا مادی نه ده مادیات مقصد نه ده دا ضرورت دی روحانیت دا اصل هدف او اصل مقصد دی پیغمبران علیهم الصلوات و تسلیمات زمونږ دی مرګری نظم ویل او تاسو ټول دا غا نظم نه متاثر شوی دی دنیا کې ډېر لوی یونیورسيټي دي ډېر لوی لوی جامعات دي سپیس مسخر کوي سپوږمۍ ته ځان رسوي د ځمکه کې ډریلنګ کوي پیسیفیک او اټلانټیک کنی او دا هغې نه لاندې نه دفینې راوباسي خو که د هغې تعریف کې څوک څومره هم نظم ووایي تا باندې رقت قلبي نه راځي د دیوبند په یو ورکوټي قصبه کې یو جوړه مدرسه چې کله د هغې تذکره کېده یا د هغې د فیض یافته او مشایخو تذکره کېده نو یقینا تاسو هغې نه متاثر شي پته ولګېده چې دې نظم کې دغه متعلقه شاعر زما استا په دردیدلی ځای باندې لاس کېښود چې ستا اصل بیماری څه ده او د هغه بیمارۍ اصل علاج څه دی او د دغې علاج دپاره معالجین څوک دي او د دغې علاج مرکز او منبع کوم ځای ده محترم ورونو دغه محفل د ختم قرآن محفل دی نو یقینا زبا هم د قرآن متعلق خبره کو او ستاسو وړاندې د قرآن کریم دعا یادونه د نبی علیه الصلاة والسلام یو طویل حدیث دا مې ابتداءا تلاوت او روایت کړل کوشش به کوم ته هغې څه مختصر تشریحات هغه ستاسو خدمت کې عرض کړم خو محترم ورونو تاسو نه یو تقاضا چې زما خبره به لږه توجه سره اوري الله تعالی دې ما ته دلی دردمند راکړي چې د هغې اواز تاسو هم په زړه باندې ولګي
دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے نو کہ اللہ تعالیٰ سماز لوں دردمن کی او تیم پا دل دردمن بانے واورے نو یقیناً دا شیب ما او تا دوالو دا پارا دا دنیا و دا آخرت دا خیر ذریعہ او گردی محترم ارون اللہ تعالیٰ دا دا کائنات و نظام برابر کرے دے نو یقیناً دا دی دا پارا برابر کرے دے چی ما او تا دا دینا استفادہ او کو خود و شیونا تا جماعت کے وقت لگوئی کرے لگوئی وای لگوئی صحیح کسر پہ ارادے کوئی خواہ یو مرگری بیان کو یو بابا نا دے ارادے دا لفظ ہر شروع چو اس یو کار پا جماعت کی دا سے ہوں گی چی سڑے زینا سوابی کی گی ناغبہ دا سے کوشش کو چیرہ دا امیر سے خما سر دا سے فرینک دے دیر را سر آزاد دے چرتنیخ پنیغ پا نمرانا وقت نوالی بیاو مشکل کی پریوزم سکر وقت ورکول خو مشکل کاری ناغوی چی زانتے نولان دے خلاص کا آغا لفظ ورطا ہوا ہے چی سڑے زینا خو سڑے خلاص یہ تبلیغ والا نا ناغبہ یو ذر کوششو کو بیا بکی ناس بیا نو دا امیر سے نظر کرا گئے وی تسویل واڑے وی زما آغا اوڈی کے چی آغا سڑے زینا سوا بھی چی نو تا سوچ چی زیو کرنا نزی صرف سوا بھی رہے وقت لگو ہے صحیح ناظرین زانو بار تقدیم عرض میں کو رتا سو خدمت کی چی پا جماعت کی یو دو خبری مونگا کو بار بار خو چونکہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ اللہ مرقد منور کی دا اغا مخاطب سادہ عوامو لہذا اغا خبر صرف یو سادہ انداز سر جماعت والا مرگریو کی نور زیاد تشریخ ہونا دا اغوی پا بس پانی پورے یا ہونا پی اوریدن کی زیاد کوئی گی نا اغوی وی ذکر او فکر سشے وی ذکر لگ زور سرا ذکر او فکر او قرآن کریم سورہ آل عمران کی ہم دا ذکر او فکر تذکرہ کرے دا لگ ما تا متوجہ شئی قرآن کریم فرمائینا فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب اللہ تعالیٰ فرمائی دا اسمان چی ما پیدا کر دے دا ازمک میں پیدا کر دا دا کائنات و نظام میں برابر کر دے دا رزی شپرازی شپزی ورزرازی دو اولو الالباب دا پارا دے کے آیات دی اس آیات سشے دے او اولو الالباب سوک دی نیو لفظ تاسو اردو کیوں مامومن کتابون کلوالا ایرالو لے بلکہ اسے منگا پختو کیوں استعمالوں چے دا خبر لب بلو باب دا دے لب دا مغست ہوئی مونگر تال تا امریکنی اسطلاح کے وہ کور سی او آر ای لکا کور چے مات کے او مغز تیراو باسے مونگپلی مات کے مونگا اوتا تو جلسائی جلبائی لاہور موخ مونگپلو والے گئے نو چے مونگپلے مات کے او گرائے تیراو باسے دی گرائے تو وہی لب دی گرائے تو وہی کور نو اللہ تعالیٰ فرمائی چے اصل عقل اصل عقل پا حیثیت دی او اساسی جو ہر دا خما ٹول انسانان لور کرے دے خلوب پا دیرو کم خلق کی پٹکی کو ٹول خلق تڑی کنی تڑی لگ زور سا بس خود ملیانا ہم بس جد ما دے کر دام مہم چلو ملیانا تڑی پٹکی تڑی زی ما امریکہ کی نپری دم تاسو پاکستان کی پر خود اخدائی مورکہ ما پٹکی تڑی دا پٹکی عزت دے دا پٹکی عزت دے عزیزانو دا پٹکی دا اس عزت ہم دے اس کو لغیرت ہم دے صحیح ابھی آتو پٹ کے ہڈے غیرت دے عزیزان مارت میں کوستا اس خدمت کی چل اللہ تعالیٰ فرمائن فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب اللہ تعالیٰ فرمائے اقل ما ٹول انسانان ورکڑ دے خو اولو الالباب دیر دشمار دی قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ عموماً یو کانٹیکسٹ کی خبر ہے کئی اور بار بارے کئی ولیکن اکثر الناس لا یعقلون ولیکن اکثر الناس لا یعلمون پتہ ہو لگے دا
چې اکثریت د انسانانو په عقل لري لب بن لري او عقل ذکر لري چې دا دنیا سوره ترقی وکړه دنیا سوره ترقی یو جهاز زه د هغه امریکې نه چې را روان شم هغه جهاز کې شپږ سوه خلک سره د سامانونو ناست دي یو لویه دنیا یي هغه ځای نه راوچته شي پوره اوولس ګنټې په دې سمندر را الوزي په ناسته په ولاړه په ملاسته په کږېدو په یو خوا کېدو په بل خوا کېدو په ټول هر څه ستړي شي خدای دی اوس نه صحیح او چې کله اوولس ګنټې بعد هغه اعلان وکړي چې لیز اینڈ جنټلمین وی هیو سټارټډ ډیسینډنګ آن دبای انټرنیشنل ایئرپورټ موږ د خدای شکر ادا کړو ایون غیر مسلم پکې ناست دي هغه وایي تینکس ګاډ هغه وایي تینکس شکر دی چې راورسېدل د اوبو باندې راپورې وتلې عزیزانو اوس عقل انسانی چې اصل عقل دی هغې خو ده به شی جوړ کړی دی خو هر چې لبې عقل دی دا د استاذو د سروالي بروالي چې څوک خدای پېژني الله دوی له ورکړی دی چې څوک محمد رسول الله پېژني الله دوی له ورکړی دی الله تعالی فرمایي هغه عقل واله دي تاسو لب واله دي هغه پوستکي واله دي تاسو ګیری واله یي تاسو پوستکي خورئ پوستکي خورئ که ګیری خورئ لږ زور سره ګیری خورئ الله تعالی فرمای چې ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الله تعالی فرمای ما د کائنات نظام کی نشانه پیدا کړي اولو الالباب د پار اوس اولو الالباب سو زما دا داولا چې زما نه زیات عقل من سړی دنیا کې بل څوک نشته هر یو سړی ایمن لیونی چې په ګرمای سرځای نه پوهېږي د هغه هم په سنس کې داري چې زما نه زیات پوهه څوک نشته د پاکستان یو سابق ګورنر جنرل چا چې دې ملک کې د ډکټیټرشپ بنیاد ایښودلې چا چې د ډیموکراتیک پراسس جنازه په لومړی ورځ ایستلې ده د هغه نامه وه غلام احمد نه غلام احمد فالج زده و مفلوج و نو دا خوله به یې هم کږه وه لنګړه هم و داسې ډنګورای به یې لګوله او داسې به روان و ګورنر جنرل او خلینا به لاړې روانې وي د لاهور د پاگل خانې معاینې لته نو پاگلان ټول هغه سیخانو سره ولاړو اوس د سره پولیس او رینجرز روان دي او دوی داسې داسې کېږي یو پاگل بل ته وایي لو همارا ایک اور ساتھی آ گیا دا وی زمونږ یو بل ملګری راغی اوس دې ډېر قهرجن سړی و صحیح لوس ټمپر ورته مونږ وایو ډېر قهرجن سړی و زر به غوسه ورته دله غوسه ورله نو داسې ډنګورهی ورته نیغه ونیوله ورته نہیں جانتے میں کون ہوں گورنر جنرل آف پاکستان وہ آگا وقت دا کانسٹیٹیوشنل ہیڈ تبے صدر نہ بھی پریزیڈنٹ پہ نہیں ورتا سبے ورتا گورنر جنرل پہ ورتا وی نہیں جانتے میں کون ہوں میں گورنر جنرل آف پاکستان ہوں نہ غیو پاگل ورتے ہم بھی جب باہر تھے اس طرح کہا تھا آپ اندر آ کے ایک بار کہیے کہ میں گورنر جنرل آف پاکستان سے مستا صاحب شر کر یا دن ہوا یا وہ دنیا کے در کمقل اس سے سر دیشتا نازیزان عرض میں کو استاذ خدمت کی جو اس ہر یو سڑے تا تا ولری سے زمانہ زیاد اقل مند بل سوک نشتا نشتا علی ونی دا طول دنیا لی ونی اخکاری خوستا پتا بچانا لگو دا با دا عقل دا خالق نا لگو دا با دا لب دا خالق نا لگو دا بیمارا پتا بچانا لگو ڈاکٹر بچانا پتا لگو دا ڈاکٹر نازک دا دا فیلڈ دے دا دا فن دے دا دغه مهارت دی هغه په باندې پوهیږي لہذا د لب او د عقل خالق دی الله تعالی په کموالی زیاتوالی هم هغه پوهیږي نو هغه نه پته لګي چې ستا په نس باندې عقل بن څوک دی طول الالباب چاته وای نو الله تعالی فرمایي چې الذین یذکرون الله قیاما وقودا رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عمر نے تپوس کی جو وہ عمر اسلام نہ باس سماسو سے حضرت عمر جواب ور کے اللہ تعالی ڈیر مہربانی اوکڑا چ تیرا اولے گلی وی ور لاسٹ پیپل مونگا دزان نہ ور مونگا رکشوی خلق مونگا سو رکشوی خلق او در رکشوی دل تا معنی دانا چ کور و تم نی معلوم ڈائریکشن و تم نی معلوم چ پرائٹ رشم ک پلیفٹ لاسٹ ندیر پارا مل وی کلف دی لاسٹ that he is lost say mungo yo sare che confuse is in a card ko mungo he is lost ye na aur ke de ta ro pata nahi che suko ada te umar de ta na aur te we lost people mungo ji lost mungo razan aur ko huzur e salat wa salam karte aba sanda we za mungo har yo banda ko ke da mukhtalif maqasid para mukhtalif khudayan
د مختلف مقاصد لپاره مختلف معبودان او هر یو سړی په خپل تصور باندې ځان له خدای جوړ کړي وې زما پلار دا د کجورو تاجرو د بشپونه ډکول او دا به روم او فارس ته وړل د کجورو تجارت به کو د دغه مقصد د پاره دی خدای جوړ کړي او کجورو نه اډو کیستیو هغه ټکولې وې دا غي نه یو بوت جوړ کړي چې په کوم ورځ باندې تجارتي پیره باندې روانو ټول شپه به دا هغه بوت وړاندې سجدي کوي چې دا جیاس په خیر ور پوری شي په دې سمندر باندې او بیا په تجارت کې مې فائدہ ومشي نو وی یو ورځ سوګ شوم کور سوګ نو د خوراکم څه شي نو نو په هغه بوت مې ورمن نکړه نو دا غي یو لاس مې خوړه بلکه بوت دا غي یو لاس مې خوړه د خوراک شي خو یې فتذكر تو غضب ابي فورا مې ذهن کې رالې چې پلار کې دراغه هغه به دې رزل وکړي چې پلار تا خور کې متا یو زما خدای خوړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته نو بیا وی بیا جی مور پسې ګرځې ده سړی ته کله د پلار نه خطرې نه بیا ځان له الائنس جوړای او په اتحاد کې بچی سره سم کې ولاړې سو غریب وړو مخ لري پښتون وطن کې اثر وړو مخ لري خو بهر ته دی ولاړې بچی سره وې تا په مخه غوسته دي نو صحیح امون له هم خیر نه کوي پښتون مونږ هم بچو سره خیر نه کوي دا بچی مونږ په خپل خراب کړل دا مونږ په خپل سختای خراب کړل هغه ته په مغرب کې دا وای پنیر باندې چایلډ ابیوز ډیر لوی جرم دی هغه وای بچی سره به سختی نه کې صحیح دی به انکرج کې کدی یو خطا او کی تسامح بکې تسامح وکا او انکرج مټ ورکې چې بچیا دا خطاګان انسانان نه کیږي خو ګور دا انسانان سره خینه کوي صحیح او کتا نو ورته وسو وکړه او سباره وسو وکړه په دې مره یو حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي صاحب لغا ولدکم عشرا فواخیه کله چې تاسو بچی لور دوی لاسو کالو ته ورسی نو برادر هوډ وسره شروع کا ضرور ولای خور ولای رشتہ وسره ډیولپ کا یعنی به له کده زوی د لور د باو ما ځکه ټینیجری مونږ وو د دوس کیمیکل چینج کیږي د بدن کې دن ها کیمیکل چینج کیږي بدن کې چینجز راځي ځکه هر 15 کال بعد بدن کې چینجز راځي او لس کال بعد انتهایی اهم چینجز راځي اغل تر نفسیات او ماهرین وای د بچی سیلز ډیولپ کیږي تر 15 کالو سل چې ډیولپ کیږي تر 15 کالو مې چې ورکیږي تر وو کالو چې ورکیږي تر وو کالو او وو کال بعد د سل ز ټول لکه د سپینې تختې په شان دی بس نکل په شروع کا دی وجه نو نبی رسول الله صلوات و سلام فرمایي چې مورو سی بیان کوم به صلات اذا بلغوا سبعا ما هلته یونیورسيټي کې خپل لیکچر کې دا خبر وکړه ما هلته یو پروفیسور ما ته او مای ګاډ محمد صلی الله علیه وسلم 1400 ایئرز اگو محمد دا سوار د سوکال وړاندې ویلې صلی الله علیه وسلم د کیز وای صلی الله علیه وسلم نو ما ورته وې چې دې کې د حیرانتیا هیڅ خبر نشته وی دیر از وانډرفول ما نو دیر از نو وانډر دیر ان ما هغه پیغمبر او پیغمبر دې ته وای چې دې په خپل ذهن خبره نه کوي د دې حیثیت خو د ریسیور دی د دې حیثیت د ریسیور ویل کستا سو ټلیفون لکه ستا اوس دوره ټلیفون دی نو ما یو په پوره ډیر ساده ونه ده ساده ونه ده اوس خو زما په خیال هغه پښتو زاړه اصطلاحات ختم شو اوس کړي دي نوجوانانو نه تپوس کې تیر پیژنې دې نه پیژنې وای کوند پیژنې وای نه او جنگه پیژنې وای نه کیړه پیژنې وای نه پیوند پیژنې نه سپرخه نه نه پیژنې سربان دي پیژنې لکه تیز وای نه پیژنې اوس کو ټریکټر دی زمو کلی کې او کاکا دی او ټریکټر یو موږ نه کوي نور هر کار کوي او ټریکټر بسره پوز نه کوي نور هر کار کوي اوس غوري او کار مونږه په ټریکټر کو او خو هغه دغه نو به وي از ځانو یو شیو تبر باندې چې دې تبر والا کاکا با دا لرګه اوه دا غي نه به ټوټه جدا شو هغه ته به توته نه وي سبا ورته توته نه نظام هغه په پوس ساده ونی دا نه هغه خدا ټلیفون بیا چا سره دور ورکوټ شه دې وای بسر چا سره جی پی توته نه راو باسي لګي اې توته نه راو باسي جی پی لګي ورنه عزیزانو دا توتنه اوس دې دا خبرې دې سیو کوي حالانکه د دې توتنی نه غټ خدا لرګې نه صحیح نو هغه وې اوس کوم موجود دي دا لرګې ولې خبرې نه کوي ځکه دې کې د ریسپشن قوت نشته دې کې د ریسپشن قوت نشته هغه ټلیفون کې د ریسپشن قوت اچولې دا خبر ریسیو کې وتا ته ووره چې ته سوای یا تا ته څوک سوي نه وایي دوباره ته دې عرض مې کو استاد خدمت کې چې الله تعالی پیغمبر کې د ریسپشن قوت اچولې چې دا الله خبر هم ډېر سی وکول شي او دې کنوي کول شي صحیح د دې وجه دا غي انتخاب شو واستنعتک لنفس ولتصنع على عيني الله تعالی په خپل نگرانه کې دې مینفیکچرنګ کړی
الله تعالی د خپل نظر لاندې د د تربیت کړي د دې د کار د پاره تیار کړي تاسو خبره باندې پوي کنه جی جی تاسو نن داسه باران وایې کس پوي ګوجی باران نه وایې خان له داسه ځان جون دې تاسو ډېر موږ پستې او بیا جلبای جلبای ها جی تاسو په جاندارې مشغوله ده صحیح جلبای دا په جاندارې ماته په خوا زمانه کې چاوي جی د جلبای والا ډېر خو خلق دې خوی بس که در دشمنه مشمنه بکنه وی ما در دشمنه هم در خوالی دلیل ده خودی زن را کنترول نکلشی صحیح نو به هر تقدیر در جلبه خلق در پا غیرت و پا جانداره بانه مشهور دی نستاس و جواب هم جاندار بکارده ناللہ تعالی و فرمائه چه ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار لآیات لأولی الالباب حضرت عمر چه او دا اللہ پیغمبرا بیاز و مور پر سکر زیدم چه مور مرگر دیاو کی دا دے مشکل نم اخلاص کی وی اغاز ما دا کاکا کور کیوا وی زور اغلب وی مور تیا اما ادرکینی موری پنلکای رامدر شاہ سخیر را سروکا وی ما تی بچے سی شگیدی وی مور تی دا سی کارو شو وی بی فکر شاہ بابا چې رسول راځي خدای و بیا ما بیا جوړ کړی صحیح میکانیکل شاپ ته هم د بوتو ضرورت پیښه چې مال راځي جوړ کړی ولا ما نه خدای ولا جوړ کړی ما نه بیا به ولا جوړ کړی نو یې کجوري راوړي کجوري او ټکولې هغه لاس ولا مرمت کړ او دا سه مرمت چې بابا تاړو پتر نه کېده ما دی به شوبه کې کار کړو بار صورت نبی علیه الصلاۃ والسلام ما ته وګوره حضور اسلام دا سه خپل دا صباحه ګوته دا روچه تکڑا بس پل سر مبارک دیونی ولا اولم تکن عندکم عقول وی عمر استاسو کپرائی که عقل نو چی دا کار مکو دا خوراک شی ستا مور پلاس جوڑی بی آغا مشکل کشا گنی حاجت روائے گنی آغا خدای گنی آغا تسجدی کے آغا نخیر وانی چی شپ تی پوری کی تجارت کی فائدہ در کی استاسو کپرائی که عقل نو حضرت عمر دیر کمالی جواب ورکا عمر خو عمرو وی کانت عندنا عقول ولیکن لم تکن ہدایا وی مونږ چې عقل هدایت را سره نه وو چې دا عقل ټکولې وې پوستکې تې لړکړې وې مغز راسته وې چې هغه د کار شی دی محمد رسول الله راغی صلی الله علیه وسلم دا خلقو د عقل پوستکې وټکو هغه پوستکې تې لړکړه مغز ورته راښکاره کړې دا مغز د کار شی دی په دې به خدای پیژنې په دې به آخرت پیژنې په دې به روح پیژنې په دې به نفس پیژنې په دې باندې به د آخرت خیر پیژنې په دې به ځان آبادې کړي او آخرت محترم ورو اللہ تعالیٰ فرمائے الذین یذکرون اللہ قیاما وقودا دا الباب مالکانا غدی الذین یذکرون اللہ قیاما وقودا وعلا جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض دا انسان برو خدیم انسان برو خدیم سادہ الفاظ کی خدم دعوائی چیو دا انسان جو صدہ دا مادی قالب دے منگور تا سٹیچ روائیو STATURE سٹیچ روائیو دالتا وائیو ناظرین یوی دا سٹیچ روائی دا قالب چیتا تا کمخکاری یو پا دے کی تن ناغا شیر چیتے دے جوند ور کرنے دے چیغی تا روح وائی خطا سو گورے دا دے قالب دا قدر و قیمت دی روح سر دے دا دے قالب قدر و قیمت روح سر دے دا دی روح سر دے چیتے پاڑے کی روح نی او مل بچے پیدا شی نو بیا مونگا جنازہ پیم نکو کوکه دغه جنازه په نه کوو دغه سه ويلف في خرقه ويدفن چې په یو کپړه دنا چا په راکا او مقبره ته اوس ال ته دفن کوي امام احمد ابن حنبل رحمت الله عليه فرمایي سرور مېستې پورې ارث چې کلو ترې په جنازه وکا غسل ولا ورکا باقاعده تکفين وکا ځکه وای دا انسان دی او دا انسان دی ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طين ثم جعلناه نطفه في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مزغة فخلقنا المزغة عظاما فكسونا العظام لحما هو 120 سنه پتیری شوی دا مکمل انسان شوی دی بس صرف د روح هغه تاخير په کې دی پیدا شو صحیح نه هو چې دا انسان شوی دی جنازه په انسان باندې کې چې مړین دا مرد انسان دی بار صورت اوس دا روح دا انساني باندې ته قدر او قیمت ورکړي او دا وایي ژوندې انسان ایون دو کده پیرالایز په کوما کې خوشم نی بیٹ سور ور تم شوی بدن کے زخموں نم شوی نو خلق دا وچ راضی چھ ڈنٹے ور ہاں کپلار دے مور دے ترور دا تر دے مشر دے ہر سوچ دے لگے ٹول خدمت کئی کئی کنا کئی ولے دروح دا وجے کئی
خل وجه کوي روح د روح د وجه اوس دا روح چې په کم وخت باندې وته نو بیا خلک ټول کارونه پرې ته زر ځان خلاصوي امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باب لیکلی او باب ما جا فی کلام المیت علی السریر چې مړی وای چې ما نه ځان خلاص کړي زر به رانه کار خلاصوي یا ځان خلاص کا یا ما خلاص کا دو کارو کې یو کار دی چې که خیم نو بس ما خلاص کا چې دنیا لار شم او که بدیم نو تر رانه ځان خلاص کا عزیزانو نو عرض مې کو استاذ خدمت کی چې اوس دغه روح او تو ګور مونږ او تاسو ټول زمیدار صحیح اوس خلکو زمیدار بس که بس نه کړه زب زمون کور خدا سے پدې صحرا کې دم نو دا صحرا کې زرا اوس کله کله چې تلې پول باندې سمرګړو سره ودرېګم پرون نه بل پدې پول باندې مرګړو سره ولاړ نو ورته مې تاسو دې غنمو نو واخنو باسې وینه دې دوايو په چولې دا مې تاسو کې پالش کلی بوټا نه چولې څکه لاړ کار ختم شو حالانکه لاهور جلسه جلبه دا درې کلی خود میرې په کار باندې شهرت درو زکه صحتونه خو بلډ پريشر اوس تاسو مشران لګزو سره وای نو شکر نو جی کولیسټرول یو نو چې بدلی معنی ختم شي دا ټولې بیماری په سړي را مو مشکل راځي ټولې بیماری پتا دې باندې ټولې بیمارو را منډه کړې زګا دا چې تاسو بدلی مهنت صحیح او بدلی مهنت دا د انساني بدن ژوند عزیزانو بلور زو دا بچی میرا سرانو پلار را روانو ما تا گوری پلار نال تا کی یو پول نا پول کی اوبا دلی وی نا دا بچی میرا توی وی دا خوشی وی که دا اوبا بیا پا گویم دل باران شو نا دا پیچن با مات کی اکا دا پیچن مات کن و پسی با دا پول مات کن دا خلق با بیا اوبا کی روانو صحیح نو بیا په صادر کې جولای کې خار را رستا هر کال ته دوه زمیدار په پوله ناستو نو چې موږ وکړو ته قاضی صاحب تاسو کوی ما تاسو سره سبیل چار هم بیشته وینه جی نشته ما تاسو سبق تر اغلی تاسو ما پټی سبق تر اغلی یو راځي بدل دا دا بس موږ یو کوم ما تاسو کو خدا خو زه ما پرون نه کلم دا چې زو څه خیال وو ک تاسو کو خدا وو در په دې لار باندې تیری گئی دلته قوم کې دا احساس نشته چې دا قومي کار زما کار دا قومی کار زما ما مرګرو ته د اسلامي اکنامکس یا د اقتصاد الاسلامي د اغي ډیفینیشن ورته وکړه ما ورته مې سیکولر اکنامکس اغه یو مختصر وې ادم سمیت چې هاو ټو ارن اینڈ هاو ټو سپند ګټې به څنګه خرج کې به څنګه شریعت اسلامي دا سن وای چې هاو ټو ارن اینڈ هاو ټو سپند څنګه به ګټې نه ستا د ګټلو د پاره ځان له طریقې نه ستا د خرج کولو د پاره ځان له طریقې نه و عن ماله من اين اكتسبه وفي ماذا انفق اقتصاد باندې یو کتاب لیکلی دی امریکای والا مرکز دای ډیر خوښ دی نو اقتصاد باندې موږ کو چې اسلامي اقتصاد دا غي ډیفینیشن دا دی دا غي ډیفینیشن دا دی چې علم وسایل استخدام الانسان ما ولا تعریف جوړ کو چې علم وسایل استخدام الانسان لما استخلف فيه لسد حاجات الفرد والمجتمع الدنيويه طبقا لمنهج شرعي محدد ذکر در یو استو ده کالجونو سټوډنټان هغه خو په یو خاص جبه باندې پوهیږي یو خاص جبه نو په خاص جبه الفاظ چې طبقا لمنهج شرعي محدد یو دا چې الله تعالی انسان په دې کائناتو کې خلیفہ پیدا کړی دی خلیفہ معنی دا چې دا کائنات د خپل خیر لپاره استعمال خوسنګه استعمال کا د شریعت پرانا کې استعمال کا د کم خیر د پاره استعمال کا د انفرادیت د خول نه راوزا انفرادیت او اجتماعیت دواړه یو بل سره کمباین کا چې زه د خپل خیر سوچم کوم د ټولو جلبای د خیر سوچم کوم ځکه خیر خو یوازې دې ته نه وي ما طرف ته وګورې مونږ الیاس رحمۃ اللہ علیہ راځي به خبر وکړه چې زه په خپل جماعت باندې د هغه وخت نه یریږم چې کله د دوی پنځ باندې به کرایټیریان داږي معیار بدای چې وخت به سوره لګیدل دي تاسو به یو بل لګی د بار سفر نشوي کنه نشوي مولا الیاس رحمت الله علیه فرمایي بیا بدا کټ شي د دې بیا فائدہ نه د جماعت اصل مقصد دا دی چې ستا دیر لګیدل دي ستا په ژوند کې تبدیلی سور راغلی دا ستا معاملات سوره ټیک شي ستا سوچ سمره اجتماعي شوی دی مخکې تا سوچ انفرادي کو چې دیر لګیدل دي اوس د محلي د پارا سوچ دی د محلي د پاره وال دا سوچ نه چې ټول خلک وجودار شي دا صحیح ټول خلق رجوع والا شي دا خبره ده ټول خلق ذکر او اسکار والا شي دا خبره ده ټول خلق صادقان او رښتوري شي دا ټول نه خبره ده چې ټول خلق د توکي د میدان نه راوځي دا ټول نه خبره ده چې ټول خلق بل چیر اواري او د نالای صفا کی دا ټول نه خبره ده اجتماعي سوچ دغه د ذکر استاسو منبرم په یو کلی کې یو لوی نالای جوړ کړی و لوی نالای نیو راځي او ټلیفون راځي ما ټلیفون چت کړ ویج زموږ هغه نالای د خټو ډکا شوی ده نو ما ته درځم ما زه بل چیر راځم نو بیا درځم دکې ما نارو واکړی تاسو له می نالای جوړ کړی دغه نالای صفای کوم
یو سره هغه خپل کور جوړی د یو میلیون روپو د دو میلیون روپو خو د کور مخې ته د خپل کور کم پول چې دی دی په دې انتظار کې چې ایم پی ایس برازي او دا پولو ماته جوړی ایم این ایس برازي او دا پولو ماته جوړی دا انسانیت دی لږ تیز وایې دا انسانیت او قسم دی که دا ملک په دې سیزونو آباد شي په دې سیزونو باندې ملک نه آبادېږي زمونږ هغه ملک کې هغې کې نظام دارې تا ځان له کور جوړ کړی دا مخ ستا ذمه داري ده صحیح او که دارې ټیک نه کړه تا ته ګورمنټ ټکټ درکوي یا هغوی خپل شی راولي هغه هر څه برابروي ستا واښه هم برابروي ستا ګلونه هم برابروي ستا نالی هم برابروي ستا پول هم برابروي تا پسې بل رالیږي دا پیسې داخلي کړي خزانه کښې دا ستا له کور مخه ده که زما له کور مخه ده عزیزانو اوس دا تعلیمات د جناب رسول الله دي صلی الله علیه وسلم خو مونږ د رسول الله علیه الصلاة والسلام یو روخ مراټینګ کړی دی او نور لم ټول له چټي ورکړی ده حالانکه مونږ وو اسلام دین دی دا مذهب نه دی دا دین دی که مذهب دی لږ تیز وایه دین دی دا دین دی د مذهب د دې الټرنیټ دی په انګریزي دی ریلیجن او ریلیجن په دې ټولو ډکشنرو کې یو ترجمه ده سټ آف افیو ریچوالز د څو رسومو د عبادتو مجموعه اسلام د څو رسومو د عبادتو مجموعه ده که دا د ژوند نظام دی لږ تیز وایه دا د ژوند نظام دی یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه ما پرون نمبر وځ جمعه کې مې وې ما دې خو وګورې وې ما کدي لومړی جملې سره مې اختلاف نو ټیک ده صحیح لومړی جملې خو ما دا دویمه جمله د عقیدې خبره ده الله ولنه قیامت پر است پوس کوي ما مونږ یو نارا لګو چې جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کا نو ما کدي لومړی جملې سره دې اختلاف یې جمعیت نه وړ جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام دا دویمه عقیده بساته کدا دې نو ساتره بیړه د پلار نیکه ورکړه ده فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وما خلق الدراس جولاني ولا ما هيك جميعيت كي هي نبيا دا الله دا پارا دا دي بيم جملي دا پارا چه خدا کی زمین پر خدا کا نظام دا جميعيت مشر سر دشمنی پا دي مکو جه دماتا ملتر رو لگو دا جميعيت مشر سر دشمنی پا دي او زا واقعی دا حسرت خبره دا زستاسو اسمبلی ممبرو ما نه به ډېر کمتر چا ته پوس کړی چې تا جی په اسمبلی کې چېرته د دین هم څه خبره وکړه صحیح خو چې څوک به راتلل ایون ملایان محدثین مفسرین فقها مفتیان زمونږ نالای څه وشو زمونږ امیټر بچی څنګه شي او زمونږ ټرانسفارمر به څنګه شي نو په خدای اعتبار وکړئ چې زه داسې پوس در راغلی یم چې ما خدای ماره دې عذاب نه خلاص کړي دا څه عذاب دی چې د ملا هم دا سوچي چې نالای څنګه شوه تو خو چې عالم ته ما نه تپوس وکړه چې تا خو یو نعره لګوله جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام تا چېرته د دین هم خبره کړې ده که نه ده کړې ما نه خو په درې څلورو کارو کې هېچا دا تپوس نه وکړه چې تا چېرته په هغه مسله کې د دین خبره وکړه کو دین اوس دین ما را اوس دی خو نه شو موږ ټوټل څلور کسان تاسو ته کړي څوره څلور کسان پای کې به هم ادري مولانا صاحب غریب خو مصروف مولانا صاحب غریب انور دواړه مرګي دوره خبرې نه کولې نو خبرې خو یوازې زما خو نور زور نشته جبې زور خدای راکړی الحمدلله جبه زور خدای راکړی پرون نه پر مولا بي بي ګرځل تل نه پاتې څنګه وي زه بس نور خراب يم ته جبه مې ټیک ته مې مونږ هم تاسو سره جبه پاتې ده وي خدای دې پار کړی دې په دوه راته وکړه مې نه تاسو په ټاپ نه اس پي مې جبه چې ټیک ته بس دا کافي ده نه چې په ټاپ نه اس ته نو ستا جبه به کم ځای استعمالو مې کورسای کې به دې وډو بار دې عرض مې کوستا خدمت چل الله تعالی فرمای ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الله تعالى فرمائي چه أولو الألباب ودعق المالكان آغر اجدو كي دوا كاري يو ذكر أو بل فكر يو ذكر او بل فکر تاسو جماعت کې وای علم او ذکر ما وی قران کریم وای ذکر او فکر را دې دی باندې ځان کوی کوچ دا ذکر او فکر څه شی دی قران کریم د ناظری بچو ختم کو دغه ابتدا ده ایمان نه بعد دا دوه مزه مداری ده چې سړی قران کریم په ناظره باندې زده کی درې مزه مداری ده چې د معانی او فهم پیدا کی سلور مزه مداری ده چې انفرادی طور عمل په شروع کی پنځم مزه مداری ده چې اجتماعي طور امپلیمنت کی او نظام د مملکت کی دا قران کریم پنځم مزه مداری دي مونږ باندې مونږ لا تر اوسه په پرایمری کې مونږ دینه پاس نشو تر اوسه لا په پرایمری کې مونږ را دینه مخکې کی ګنا نه کوشش کوو چې د پرایمری نه بلوان دي کی ګسنګا بار د دې
نو قران کریم د دې تقاضا ده چې دې عملي کې راځي نن په دې ذکر او فکر ځان ټول چې دا ذکر او فکر نشي نو قران کریم فرمایي اذكرون الله قياما وقعودا یو د انسان جو صدا د دې ځان له تقاضې دي یو د انسان روح دې دا غیزان له تقاضې بلکې د جسی قدر او قیمت هی د روح د وجې دي او دغه وجه ده چې دغه انساني بدن نه ماوی ماو تا زمیدار یو زه په خپله د زمیندار زوی یم نو د میرې شګې ژوند راته یاد دی بلکې زه کله کله باچا سره چې لاړ شم واپس چې راغلم په دغه لاره باندې ځمکه د روډ په غاړه باندې نو باچا ته هم ته ګاډۍ ودروه او زما پلار به دې ځای یوې کوله نو بیا به هغه د دې بیرې لاندې اوده شم به د افغان دینر ته اوبو له بوتلل او بیا به راتلم دې ځای مې سرور نو وایي چې زه لږ دې پولو باندې وګرځم دې پولو باندې ځکه ما دې پولو باندې ما افغان سرولی دي نو به هر تقدیر هر مې کو ستاسو خدمت کې چې اوس مونږ به د دې بیرې لاندې اوده وو صحیح زمون په بدن باندې چې ټرمایټ یا وینه لګیدل ولې لګیدل ځکه بدن کې روح ولې نه لګید اوس ته دغه بدن د بیرې لاندې کېدوا او دغه پس راځه کدی مې کوه دې کنګټو غار غار کړې نه پته و لګیدا چې دا قدر او قیمت دې باړې ته میلاو دې روح د وجه دا تحفظ ورته میلاو دې روح د وجه مولانا محمد مرسی پالنپوری رحمت الله علیه ډیر عجیب خبره وکړه وی فرمایي یو ځل بیان کړي و موږ ورځ شپه لګیو د جوسي تربيت کې او د روح د تربيت په فکر نه وکړو وې دا جوسه د مرکب او د روح د راکب دا جوسه د سورلي او د روح په دې پاسه سور وې چې سورلي خفر بې او د سور ته کمزورې ای په دې سورلي ټینګې دې شي دا کوټي تنګوي بس دې به وولې وې بس موږ په دغه عذاب وخت یو چې سور مو ډوره کمزورې کړې دې پټینګېږي نه ځکه خو ټول موږ په دې کوی ټول ژوند هم په دې کو دي کوله ځکه د سور د تربیت او د تقویت موږ لا تر اوسه تصور نه کړی چې د روح لپاره هم څه فکر پکار دي نو بار ته امیر عرض مې کوستا حضرت شاه صاحب رحمت الله علیه یو دوی ستل احار چې اصل مجدد دي مرګري په دې پل نظم کې تذکرہ وکړه حضرت شاه صاحب مجدد ذکر کله شاه صاحب تذکرہ وکړه شاه صاحب ایکسچینج وو شاه صاحب څه ایکسچینج وو ها اوس دغه ایکسچینج وی چې ستاره ټلیفون وې او ځواک یو سټلایټ دی ورکی صحیح ا سیٹلائٹ دی به الته کوس کی بیا د هغه نه راوالی د ایکسچینج پر اربع تا تر اورس نو شاه صاحب زمونږ ایکسچینج دی زمونږ تفسیر سند په شاه صاحب رواني زمونږ حدیث سند په شاه صاحب رواني بلکې او ځل لاهور کی د حضرت مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه په یاد کیو اجتماع په الحمرا کې نن ته ما بیان وکړ نو عبدالله رسول الله خان صاحب هغه پریزایډ کو هغه ادا سه یو تنظیم دا تنظیم کړو نو زه ورته غوښتلم چې دا جمعیت مرګره د مرده برازي وا هغه د تخو یو ځان لخ خپل استراحت دی مهمان خصوصي مې له څنګه مهمان مې له خصوصي او بس د مفتی محمود صاحب او کفش بردار مې زبراشم او تاسو اوس مالا دا مين دا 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 سعادت مراد پلاس راکم زه خوشاله يم چې راشم خو مې نه مهمان مې له خصوصي نو مال ته ذکر وکړو مې انبياو کې یو پیغمبر د ټول په داول لري صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام حضرت ابراهيم يهوديان په داول لري چې د زمونږه مشر نو سارا په داول لري چې د زمونږه مشر مشرکین مکه په داول لري چې د زمونږه مشر مو خود داول لري او الله تعالی خو دې وجه غدرې داوي په کچه پېښې کې خارج دې زمونږه کیسې زمونږ حق کې فیصله کړ چې ما کان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنیف مسلمه وما كان من المشركين چې ابراهيم نه يهودي او نه نصراني او نه مشرک او دې مسلمان دسه چې د مسلمانو او مزید الابوریټ موږ ته فردر الابوریشن وو چې فردر الابوریټ چې ان اول الناس به ابراهيم الذين تبعوه وهذا النبي والذين امنوا معه الله تعالی ابراهيم عليه داوي حق سره محمد رسول الله تعالی صلى الله عليه وسلم به ابراهيم ته داوي حق محمد رسول الله امتيانو ته به ابراهيم ته داوي حق داغه زمانه مسلمانانو ته استاد دا داوي ما خارج کړی نو بس عدالت چې داوا کله بار راو بس انسبه کې ورته بس افای دا والا کوته رسمونګه بایل صحیح الله تعالی په عدالت کې يهوديان او نصارا او ابو جهل کمپني کیس بایل موږ وګټه دا ابراهيم تاسو مشر ته تاسو د کشران یې دا ابراهيم تاسو امام دې تاسو د مقتدیان یې بار صورت عرض میں کوستا اس خدمت کی چما ابراہیم یو داس پیغمبر دے علیہ الصلات والسلام چتا مانے ٹول داول علی او ما زمون پ دغه دور کی مفتی محمود یو داس شخصیتو چ سیکولر خلق وی زمون گا مشر دے بریلیاں وی زمون گا مشر دے دیوبندیاں وی زمون گا مشر دے اور ہے جس وی زمون گا مشر دے تے پاکستان قومی اتحاد کے دا ٹول دا مفتی محمود پ قیادت کی اگے خپل قائد گڑ
صحیح او ما په دې مس کې شاولی الله ناغم بریلیان وای زمونږ مشر دی علی حدیث وای زمونږ مشر دی مونږ دی وبدیانو نو داسې شخصیات غیر متنازعه یا متفقه شخصیات په تاریخ کې کله کله پیدا کیږي چې خلق په متفق کیږي سره د اختلاف د مسلک نو حضرت شاه صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا آغا امام دے چې د باندې د مختلف و مسالک و خلق متفق دی خپل کتاب کې اوریر عالی خبر لیکلی آپ فرمائی چې د انسان دو تقاضی دی خود انتہا پسند شي د امبیلنس شي د غیر متوازن شي دنه هغه ټول خراب شي یا په یو غاړه درول شي یا په بله غاړه درول شي هغه وایي د دې یو تقاضا ده د ارتفاق او د بله تقاضا ده د اقتراب هر چې ارتفاق دی د دنیا ژوند به څنګه برابرې هر چې اقتراب دی د آخرت ژوند به څنګه برابرې او موږ دغه دعا کوم ربنا اتنا فی دمای که په دې یو آیت موږ ځان پوه کړو د شاسه فلسفه ذهن کې راغله چه ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرت حسنا خدای ارتفاق بو برابر کی اختراب بو برابر کی نادر شاہ صلی اللہ علیہ فرمائی چه کم اقوام پہ ارتفاق کی لگی دلی دی صرف دنیا آبادی دا غی آخرت تباہ دی چه کم اقوام پہ اقتراب کی لگی دلی دی دا دنیا کار نکی ندے با یا گداگر وی یا بغلا کئی یا بفراد کئی یا بچا نسوال کئی دے با ہمیشہ غلام بھی دی بل دا تن لاس با کلا پور تلاس نی لام دی لاس بھی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چې الید العلیا خیر من الید السفلی رضی اللہ عنہ باہری رضی اللہ تعالی عنہ د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ ترا دی ابو ماما ناست پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته ابو ماما مالی اراک جالسا فی المسجد فی غیر وقت الصلاۃ ابو ماما د موز وخت نه دی سبق نه دی روان تعلیم نه دی روان فضائل اعمال نه بیانېږي فار ایگزامپل صحیح ته سکه جمعہ کې ناست بولے سما سلا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام د خپل مرګرو فیس ریڈنگ کو دی وخت دی وجه په ایزان بده حضور علیہ الصلوۃ والسلام د مرګری مخ ته وکتل فورن ورته پتورې دي سړي د تکلیف دی فورن به دا د جوړې وړه مسله سلا ما ته مسله وایا حضور هغه ته یقین دهانی ورکړي و انا ولی من لا ولی له تا د مشر ضرورت دی د سرپرست ضرورت دی د گارډین ضرورت دی چې زړه درد ورته وای زناستم دی جمعه کې راځه ما ته زړه درد وایا او ما هم مرګرو علماء کرام دا علماء کرام ټول زمان بشران دي دا زمان خ خلق دي زه خو یو تا طالب علم یو نا تا دا تیر نمبر چې او میاشونی او مخکر عالم نو دا لوم حقانیه کې وي درس خو دې زلاله بیان دا نو خو زمون مور ده دا نو زمونږ مور ده هغه درو دیوار زمونږ لپاره مقدس دي نال دا چې دا ګاډي نو کوسم نو بازار سره نو ترګان خوډر خوش اعتقاد خلق دي نخاری او کوشش کی جلاس میرا کی بلکہ چا بزما او گیر لاس راندا سے بخول کو چا بزما صادر راخ کو خول بے کر نما وردال تو ما دی خو کرے یو خو ما زنا حجر اسود من رکنی امانی نما زما تقبیل ستان استلام کرا دوال نہ نور صحیح ما مزما تقبیل کوی مزما استلام کوی او ما دا پزرگونو طلباء سره لاس میرا ولو زما پوس پورا نه دا ډیر مشکل کار دی په پتا شو کې دا لاس دلته پرې دم تاسو ورته لګی آئے زب اللہ سے فارغ شو فارغ شو بیا ما پسر آو لے گئی چکر آخو مائی دیر گران کار دے او مائی دویم کستاسو دا خارج دے او دیر لوی عالم دے مائی دام ہم غلط فہمی دا زمائی بس یو ادنا طالب علم میں خدای میں دے قیامت پوری طالب ساتھی بلکہ زکر اکر مزاہ حکم پر ان میں جمعہ کے مزاہ حکم مائی زمان طالبان طول فخی مولیان کمی سوخ وخی سوخ بھی نہیں خواہ صحیح نہ دا خو میں طول فخی صحیح خو میں مولیان کمی سوخ وخی سوخ بھی نہیں خواہ خو طالبان میں طول فخی بعد تغیر ناری ته مې ما یو زه یو ادنا طالب علم یو خدای دې پوکي چې په هیڅ د طالب برمانه مرګ راشي په هیڅ د طالب د پیر بابا سره متعلق دا مشهور ده وې دې وزله فارغ شي وو سلطان وزله سبق به شروع کړ د مونیانا نو د ستار باندې به شونه بیا به شروع کړ بیا د مونیانا نو بیا به شروع نو چې په ومزل فارغ شي نو بیا شروع کړ چارته بابا دا سل بیا بیا ته تدریس نه شروع کې وینه سړی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې طالب په پهیز د شهید مرید مولا متعلق نه دی ویلی سره شهادت امر په انتظار کو چې په پهیز د طالب را باندې مرګ راشي نو ځان الله تعالی دې موږ طالبان نو عالم جوړیدل یا عالم بلل کېدل دا اسې اضافي او نسبی خبره ده یعنی په نسبت سره د تدغه سړی عالم دی او په نسبت سره هغه د فوق کل ذی علم عليهم اليه يرد علم الساعه نسلم بالمساعنه اليه يرد العلم دون علوم اصل عليم سبحانه
الله تعالی دے ناظرانو عرض میں کو استاد خدمت کی چلو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چی ارتفاق با برابر ہے او اقتراب با برابر ہے د دنیا او د اخرت د دوالو سوچ بکے خو دنیا تا به ضرورت وے اخرت تا مقصد وے دنیا تا به ضرورت وے اخرت تا مقصد مقصد وے او مائی مثال ورک مائی کو دا مقصد دے او باتھروم ضرورت دے نمون دے بڑ کورم جوڑو او کمرے سرا باتھروم جوڑو خود دا کمرو سرا باتھروم دے باہر او پوز ویرا سائنٹسٹ دے اڑے راجی باجی با خبر کئی نمون گا باز اوقات دا سو کچھ بدیرا کی کمرے سرا باتھروم اوا جوڑ کو زمون کو اجتماعی جوان دے سوشل خلق کو سماجی جوان درو دیرا کے بلا گن خلق بیاز چرا سے مضمون دیرا کے بلا گن ناس دئی نا نزدیک باتھروم تک ورنا او جو مصیبت دے نزدیک وچ باہر مورتے او دو باتھروم وچ رکڑی دی تے سڑے دری لاشی فراخ انداز رکھا اس نا یو کس دن نہ کیدن تے مارا پپوز وی ورتے وے مرگری ادا سو کچھ باہر نہ جا باہر باتھروم تا نا ورتے ای داولے نو ورتے تو واڑو بول کے وینا داس خیٹ میں ٹک نہ دے باہر باتھروم نہ رکھے نا باہر لاڑو نہ چ واپس را کے ورتے دا یورپین کلچر دے کمرے سر دن نہ باتھروم دا یورپین کلچر دے چی اگے کو کمرے کی اسی کی یو کس صحیح او یا یو خزا خاون دی نور دا ابوی تے بدن نہ کہ ہوا ما ہو جے پنی بار سہار ہم نے من خود پختو وطن کی اسی کو دیر پار ہو بدر یوا تے بیا ملک پر دی کر اچائے تے بدے پار ہو دیر یوا تے بیا ملک پر دی کر اچائے تے بدے ہوا تے بیا ملک پر دی کر اچائے تے بدے صحیح حالانکہ تا یو فطری شے دے نو ورتے مرکر یو سدل تئی نو دی اب بریکونا لگے بریکونا ب لگے بریکونا ب لگے ٹول لے دری بوئے میں دبر خراب ہے عزیزانو عرض میں کو دتا سو خدمت کی جو اللہ تعالی فرمائی چین فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب بیاد ساتی یذکرون اللہ یو معنی دارا چی اللہ بیادے چی کلے منگا دا ترجمہ کنو معنی دارا چی بس تصبیر آوالا وای سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اس دار دین حاصل نہ دے دا خکار دے حدیث کی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زکا تاسو جماعت کی وقت لگوئی نو دا ہر یو کار دا پارا اغی من تیو وظیفہ خی یا یو دعا خی چی جماعت تنا دوزی بسم اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمت بسم اللہ اللہم انی اسألک من فضلک اللہم جنبنی عن الشیاطین اللہم افعل بی کذا و کذا الحمدللہ الذی اطعمنی و سقانی الحمدللہ کسانی حاضر اللہم المسنی خیر من ذالک الی آخر یعنی حمد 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 دا خدای پا ہر یو کار بانے حمد ویل دی وجہ نبی علیہ السلام فرمائے قیامت پر رز ہر امت با دا پیغمبر پا نام بانے بللش چی یا امت نوح او دا نوح امت روان نشی یا امت ابراہیم او دا ابراہیم امت روان نشی یا امت موسیٰ و عیسیٰ و فلان و فلان او دا فلانی فلانی امت روان نشی چی زمون نمبر راشی اللہ تعالیٰ کو یا ایو الحمادون او حمادون تا سر روان نشی دکا مگاری او کار سر دا اللہ تعالیٰ حمد ہوئی چی الحمدللہ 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 خوز دا سبحان اللہ الحمدللہ دا دا خدای یا دا والخودی دا یاد ساتل ندی یا ساتل داری چی تا پا دکان کے ناس دے دنڈای لٹھیلا ورکے کن ورکے نستاغ و خدای یاد دے نستاغ و خدای یاد دے قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ فرمائی چی ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون الا یظن اولئک انهم مبعوثون لیوم العظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین ابن عمر دا آیتنا تلاوت کو رضی اللہ تعالی عنہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا آیتنا تلاوت کو مالتا دی انگریز کتاب کتب نو دا حضرت ابن عمر واقعا پکی اولی دا اگر ہی گاٹ فینٹڈ ہی گاٹ فینٹڈ نو ما بیا اثر رو پسیو کتب چاہتا عمر پری ہوتا ابن عمر پری ہوتا ولی آیت سوی چویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون ہلاکت دا خائنان دا پارا دا ہاغا کرپٹ خلقو دا پارا مونگا چا دا کرپشن خبر گو مونگا وزرداری سیب دیر لوئی کرپٹ دے وائی کو نوائی وائی کو میانوا شریف سیب دا دیر لوئی کرپٹ دے آزم ہوتی سیب دا دیر لوئی کرپٹ دے اسے تا خپل
جلبای په کوسه کې د اټیمارم پته لګولې چې دې هم کرپټ دې کنه دې ودده وس د اټای دې نو دې اټای کې کرپټ دې سرداری سه په پرزیدنسی کې ناشته نه به انت کرپټ دې اوس کرپشن خو کرپشن دې پور انکو کې انکو پنجابای کې پاره کې او ضرب المثل دې چې کت بي چور او لک بي چور یو سړی کې د پیسې غلا کوي داغه متعلق دا خیال مکو چې بل لک ولا نه کوي یو فایز پیسې غلا کوي داغه متعلق دا دغه کرستا سمبر نو کر کر چا ټیکادار باندې ته زما ملمه ما زه په ورو ټیکادار ملمه کېږم صحیح یو ټیکادار سره تعلق نه ساتم یو ټیکادار ځکه مینه باندې ملمه شم سبب دی راته کمیشن وړاندې کوي 10% واخله دا 15% واخله برابر به په ټول شي کې له ګورې نه ښه دی نو بعد دې قران کریم فرمایي چې ویل للمتففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا قالوا او وزنوهم يخسرون الله تعالى فرمایي چې لوی کرپ سړی هغه دی ویل للمتففين د تطفیف هم معنا د پاره کرپشن یا اکونومیکل اینڈ فائنانشل کرپشن مالی خیانت مالی خیانت مالی فراڈ ويل للمطففين الذين يذكروا على الناس يستوفون چکل دوی دسان لپاره بلچان اخلینو پورا اخلی واذا قالوا او وزنهم يخسرون چکل بلور کینو ڈنڈای وای بیا کله چ بلور کای نو بیا ڈنڈای وای نو الله تعالی یو ډیر عجيبه وعید ورکای یو ډیر عجيبه تخویف ورکای یو ډیر عجيبه ير ورکای یو ډیر خط تذکیر او ریمایندر ورکړي چې الا یظن اولائک انهم مبعوثون آیا د دوی دا عقیده نشته اړو دا په خیال کې نه تیریږي ځوان خو کله په قران کې په معنا د عقیده او د یقین هم راځي خدای الله تعالی وي دا په خیال کې نه تیریږي هم مبعوثون الله تعالی فرمایي آیا د دوی خیال کې دا نه تیریږي چې دوی له الله بیا یو ژوند ورکړي ليوم العظيم اغلو يورسكي يوم يقوم الناس لرب العالمين دا بها غورز وچ مخلوق بعد خپل احتساب دا پار رب العالمين تو دريك اس دن حاصل دا دے بس دا یو شے زین کرا ولا چې زدی دنیا کی جون تیروم دا هر منٹ دا پار با اللہ تعالی ما سر احتساب اللہ با ما سر حساب کتاب کی چې دا منٹ تے کم دے تیر کرو په دې منټ کې دا کار وکړو دا جایز وو کدا ناجایز وو نو الله تعالی کدا د چتی پل وال را سره شروع کړو ها نو بیا خو ادم ممن درې یو مشر خبره به به بیا لدا یو واخله بیا موږ ټول پکې لدا یو دیو جن علماء او ربایو ویلا چې تو غنی از هر دو عالم من فقی تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر گر تمہیں بینی حسابم نا گزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر رسول پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت پورت بالے کزما دیو امتی مواخذاو گرفتوشیو فرشتے انیسیو جہنم تے روان کی تمہا امتی فرشتے انیسی جهنم ته روان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو زبا استشم کول سوای د دې ته دی امتی باندې بشاره الله دی امتی باندې بشارم د دې تقریب باندې بدر دی نو الله ما وای چې تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر چې الله ستاد دوانو جیانو نه کوتا عبادت او بندګی ته ضرورت نشته کشتا یو حدیث کرا جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چلو جمع ملنا سوالات کا قلب رجل ما زاد ذالک فی ملک اللہ شیئا ولو اجتمعو على افجر قلب رجل ما نقص ذالک من ملک اللہ شیئا کر دنیا ٹور خلق دا سنیکان و پاکان شے لگ سنگ نیک و پاک جناب محمد رسول اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا دا ٹور نا پاک شخصیت سوک دے لگ زور سر محمد رسول اللہ مسلمان عقیدہ نہیں دے بے مسلمان نہ دے کردا عقیدہ نہیں چرے دنیا دا ٹول نہ اکمل ترین انسان دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے بے مسلمان نہ دے اپلو زیدہ کی جمعیت العلماء والا سیرت اجتماع جوڑا کریو حالتا بیان کی ذکر رکھو بیان کی بھی ذکر رکھو میں اللہ تعالیٰ دا دی دنیا دا نظام دا دی دا پارا محمد رسول اللہ پر شان دا علیت غائی کا پرمید دے والا پارا
ما دا لفظ بیا ساتي چې دی علت غاینه ده ده کل علت الغاینه ده صحیح او ما دا چې مونږ دا اولین او اخرین وایو نو دا د دې وجه وایو لکه څنګه چې د مصدر تصور په سیغه باندې مقدم ده صحیح په سیغه باندې مقدم خدا تحقیق او استنباط او اجتهاد رستو خلیل او سیبوي کړی حالانکه کلام ما دا خلق شروع خلق ماضی مضارع مستعملون نو خلیل او سیبوی استاد راه غیر دی او مشترک شه دی او کامن لفظ دی دی لپاره ته مصدر وای نغه مصدر اوس مونږه مصدر مونږ باګنو نو پته ولګی را چې تصور ته مصدر وړه د نبی علیه الصلاۃ والسلام تصور وړاندې موجود دی وجن ورته اولین وای وجود کې مؤخر دی اخرین وای ورته نو په شان د علت غایده کائنات او نظام به پاره صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم لو جمع الناس على اقطع قلب رجل ما زاد ذلك في ملك الله شيئا کد ټوله دنیا خلق دا سینه کان او پاکان شي لکه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله بادشاہ کې د یو وخت په مقدار زیاتې ناراضي الله الله او چې دنیا کې یو انسان هم نو الله به الله وی چې دا ټوله دنیا نه صحیح اللہ تعالی خالق و رازق ہو چی مخلوق و مرزوق چتن ہو اللہ تعالی با خالق و رازق وی چی مخلوق و مرزوق با اے چرتنی ذکر در اغفر پر ذات قاضی دی عزیزان نعرض میں کو وَلَوْ جَمَعُ وَلَوْ اِتَّمَعُوا عَلَىٰ اَفْجَرِ قَلْبِ رَجُلُ کٹول خلق دا سے گندگی شی او دا سے ناپاک شی لکا فرعون نمرود او ابو جال ملدی مانت سزالک من ملک اللہ شیعہ دا اللہ بادشاہ کے تمر ذرہ پر فرق نو زما استا بندگی او عبادتنا دا دی خدای نصف فائدہ شتا من عمل صالحا فلنفسی ومن اصا فعلیہ اللہ تعالیٰ فرمائی سوچ نیک عمل کے یہ کل زان فائدے دا کچا بدی اکڑا و بال بیم دبانی کرتی ماں تینے سا فائدشتا نیرا تسا نقصان شتا نو دو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر غزر حائی من پذیر چو اللہ استا خو زمون بندگی و زمون یہ مادت تا یہ ضرورت نشتا قیامت پا رز بالے تب امان تا پوچ کے تا دا خیانت کرے دے تا دا گناہ کرے دے دا وائلیشن نا فرمانی و عسیان لکرے دے نو ماں سر بداوی سو وجہ نہیں چی دا میں ولی کرے دے ماں مرگرو تا ہوئے میں مونگا انسانان کی مونگا پامالائی کی گی مونگا انسانانیو مونگا گناہونا کی گی مونگا انسانانیو مونگا نافرمانائی کی گی خو خدای تا سینہ مناو باس او دری گوابی ماں بس ضرورت تا سر ٹھٹ کا چیئے بس دھرن اللہ کیوشو خدای ماں معاف خدای ماں معاف کی دری شیطان نور اس سے نقصان نو شیطان دخه بیس یو خدای دې بیخو باسه خوش خدای دې دوی چې ولی استندونه کار دې ادم ضرورت ته چې خلکو شو بس ما معاف کا خلکو شو زر ما معاف کا ناګه ډنډرا وسته او تو درې دې زر تو ورسې نو زر اور نه پیدا يم رڼا ور کوي لمبې په بر باندې دې له خارې نه پیدا دې اس رڼا په کې نشته رخو لاندې په باندې خدای ورته ورګ لګې دې په مټم تم اپ دې ډنډرا وسته تم ما چیلنج کې زما عطا تي ته مقابله بس د خدای عطا تي ته مقابله کې مو دې انسان پا دی خخکاری چی بس خدای تا سر ٹیٹ کی دا انسان کمال دارے چی دے سمرہ توازو کی دے سمرہ مخبر زان بکر نبی علیہ السلام نے تپوس کی چی دے انسان زیاد دا تقرب مرحلہ دا نزدیکت مرحلہ اللہ تعالیٰ تا کم یو دا حضور علیہ السلام فرمائے اقرب ما یکون العبد الی ربی حین ما یکون فی سجودے چی دے کل دا خپل سر پز مکا اولا گئی دا دین زیاد نزدی کیفیت دا انسان نشتی خدای تا وجہ زکا چی پز مکا دا سر لگولن لا دی مرحلہ بلشتا نا خوستا پا بدن کی رٹول للوڑ زائی کم زائی دی سر دی سر ا د خدای په دې ظاهر او کائناتو کې ټول لاندې ځای کم ځای دي زمکان ټول نه لوړ د بدن حصہ هغه د کائناتو ټول نه په لاندې سو لګور خدای او زما زیات خوخي اقرا ما يكون العبد الى ربي حين ما يكون في سجود نو عزیزانو چې څومره دې اوس مانیټری چې سره دا داسې متکبرانه ګرځي متکبرانه د خدای داسې بدی شي داسې بدی شي کوي لکه د لیونیستي په شان زان متواضع کا زان کی عاجزی پیدا کا زان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دومره بڑا مقام دار تواضع دا عاجزی دا وجه دی او اللہ تعالی
د پیغمبر د خپل پیغمبر فطرت باندې عالم او واقفو د دې وجه داغه اعلی صفت چې کوي په اعلی مقام کې نو په بندګۍ ذکر کوي فاوحى الى عبده ما اوحى سبحان الذي اسرى بعبده. دا داسې نه وایي چې تعریف دې هغه ذات ته چې لوی مانیټر یې دلته راواغسته او معراج ته ورسو. داسې نه دي ویلي چې یو ډېر لوی مانیټر و هغه یې دلته راواغسته معراج ته ورسو. پاکي د هغه ذات ته چې خپل بنده یې واغسته او معراج ته ورسو. څومره لوړې بوته جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام مولانا ظفر علی خان سے بھی راجب خبر ہوگا جی جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر اس کے حقیقتوں کے شناسا تم ہی تو ہو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دستار تواضع دپن لگے او داج زے سمرو چه کوم زید جبرائیل او وزر سوزی اغا پر نشتلے او دا اللہ پیغمبر تا دا اغا مقام نو خپل پن لگے بانی پر لارے بابا سادی وی چه بدو گفت سالار بیت الحرام کہ اے حامل وحی برتر خرام تو در دوستی مخلصم یافتے غنانم ز سو بچی رات آفتی رسول پاک ورتوئے چه او جبریلا تو خزماد دیر زمانی مر گرے تو زمان دیر زمانی مر گرے زکر اسخ روایات دادی چه حضور علیہ الصلات والسلام نبوت باندے یول اسکالا نہم یاشت تیری وچ نبی علیہ الصلات والسلام اللہ معراج تبو در جبریل امین مر گرتی اور سرسو کالو دے یول سو کالو ادنہم یاشت آلموست دول سو کالو یاری وا او سمر یاری وا پدی پیغمبرانو کی داسی پیغمبرانو ہتے چھ جبریل امین ورتا پٹول عمر کی یو زل راغلے دے سو زل یو زل داسی انبیاء تے چھ غیت دو زل راغلے دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا نازول پیغمبر دے اللہ تعالی درویش کالا کی جبریل امین ورتا 24,000 بار راغلے دے عزیزان عرض میں کوستا اس خدمت کی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو بدو گفت سالار بیت الحرام کہ اے حامل وحی برتر خران چہ تما سر دار دو سو کال عمر گرتیا پنی ملار اول پری دے تو در دوستی مخلصم یافتی غنانم سے صحبت چراہتا افتے تو در دوستی زکا عزیزانو دوستی مکہ وچا سنا او چې یو ځل چې سره دوستي شروع کړه زمونږ د پښتنو ډېر ښه اصول خو ما مرګرو ته وویل ما مونږ اسلام په خوا پرېښود او ورپسې مې ورو ورو د پښتو جنازه ایستل شروع کړه. صحیح کنه یې د پښتو که زیات نه نو کم از کم 96% د دې کلچر دا بعینه دین سره موافق و. 4% پکې داسې چې هغه ډېر ګډوډ 4% پکې اوس هم ګډوډ دی. صحیح نو مونږ اوس 96% ورو جنازه وباسو هغه 4% پورې ځان لګوو آ سړی تو پریدو شاه منصور شیخ رحمت الله علیه ته یو ځل وی مسجد فلانه مې زموږ ډېر مخالفت او ډېر مقابله کوي مې نه بکو دا کار نه نو شاه منصور شیخ ته ډېر عجیب خبر وکړه وی ګور فضل الله مې جی وی که خلق زموږ د پاره خپل خرطوب نه پریدو موږ د خلق د پاره خپل سړی تو بولی دای د خرطوب کوي موږ سړی تو کو صحیح دی وی خرطوب نه پریدي نو موږ پر سړی تو بولی نو تاسو نن دا عزم وکړئ چې موږ سړیتوب کوو عمر چا د خرطوب د وجې خپل سړیتوب نه پرېږدي کوشش به دا کوو چې دا خر دې خپل خرطوب پرېږدي دی سړی شي د ملا کار به صحیح چې د خرو نه سړی جوړ کړي د ملا کار به صحیح چې د خرو داسې نه چې دی هم د خرو په لار روان شي الله دې موږ د خرو په لار به روان شي. بابا عبدالرحمن فرمایي وایي چې بې خدایا محبت کړي هغه خلق چه بے خدایا محبت کلی هاغا خلق ناری نئے وار خرا و خزی خری دی او چاچے کڑے دے دنیا و تاسری دی داغو پسر پرتے خوری ایری دی نادانان کدے دنیا باندے نازے گی خدا نا یانو تدا ٹوکی مسخرے دی او چه بے خدایا محبت کلی هاغا خلق ناری نئے وار خرا و خزی خری دی
الله تعالى زمونږ خپل ذات سره محبت پیدا کړي الله ر زمونږ محمد رسول الله سره محبت پیدا کړي نوې فرمایل چې په دو گفت سالار بیت الحرام کې حامل وحی پر تر خرام تو در دوستی مخلصم یافتی غنانم ز صحبت چې راحت آفتی وې تمانی ملاره کې ولې پریدی هغه ورته اگر یک سره مو یې پر تر پرم فروغ تجلا بسوزت پرم ویر دین اولان لے کزد یوں وقت دا غٹوانی پاندازم برزم دا اللہ تجلیات بمیری کیو بمی سوزی او محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پتو لگی دا چی دار دنیا دا تن اکمل ترین مخلوق دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناظرین اللہ فرمائی جن فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقودا وعلى جنوبهم فطول أحوالك دجوان بحر شوبا بحر ميدان كبا الله ياد ساتي كبتي كبيا بري الله يادي كدوكان كبيا بري الله يادي كبلا روان بيا بس دا دو خبروكا یو الله یا ساتا یو اخرت یا ساتا کتا نه ناروا شو ته بیا زما په مخ باندې راو توکا دا ناروا هغه ځای کیږي چې د خدای تصور کم ځای دوندل شي او د اخرت تصور کم ځای دوندل شي یو سړی ته چې احتساب التا د جردلستان رالو رمضان نه وروسته ویجن دی رمضان د روزه س فلسفیکل آرټیکل مونږ لیکو نه مونږ مختلف ځایونو سره رابطه وکړه دوه درې ورځې سره هغه یې شدت د ورشه دی برتنا فلسفي وایي نو ما ویل سره فلسفي طالب نه فرص ورته ازما د ازوی ما سره ناس ته د فلسفي سټوډنټ دی نو دی د ارسطاتل او د پلیټو او د سقراطیس تاسو ته ورته سقراط او افلاطون او دا وای نو دی ورته پلیټو وای سقراطیس وای ورته نو د سقراطیس او د پلیټو د هغه د زړو زړو کتابونو ته پیدا کوي مال راړي دیم پوری اوسه ګورم صحیح نو ما زره فلسفي طالب هم ما بد قسمت دی ازما زوی او فلسفي دی نو ما اغم دا گند دنیا راجم کئی ما تے راڑی ما کمرہ کے ڈمکئی دا ما وقت دا استو ہو رہا نو ما فلسفیکل ما اگر چے شریعت کے پا عباداتو کے تعبد دے پدے کی حکمت نہ دے بندگی مونگا کو دا تعبد دو وجہ دا اوبیڈینس دے دا اطاعت دے اگر یہ بیچی دا خبر زمون زین کے میں دا خبر ہم زین کے راش وی دا مونگا لگ پا مثال بانے پوئے کا ما تاسو آرمی رولز نہ خبر یہ وی مثلا فار ایگزامپل مای فار ایگزامپل مای دا لیفٹ ہینڈ ہوں چور دلتا لیفٹ ہینڈ ہو یا سیکنڈ لیفٹ ہینڈ دے چی کلے برتی شیو کاکول تیو لیگی نو کاکول کی اولدار سے بردے استاز ہے صحیح او پا دی آرمی کی ہو ڈیسپلن ہوئی نو یو سڑے جمیل ہوں شی چیف آف دی آرمی سٹاف ہوں شی صحیح چیف آف دی آرمی اولدار سے اس ریٹائر ہوں بھی اولدار سے ریٹائر ہوں بھی خود در پریٹ استاز پاتی لہٰذا پائی کی دا ڈیسپلن دے چی دے کر الار شی نا جرنیل برتا فوراں پاسی صحیح او در دا خوزمون مدرسوں کی مستاز تا نپاسو پاسو ورک نه پاس د دیو خود مولیان علم لاړ به برکت نش مولیان علم لاړ به تسې برالم کوم ځای چې بار حضرت شیخ الحدیث سے حضرت مولانا عبد الحلیم سے حضرت مفتی سے رحمه الله حضرت مولانا محمد علی سے او زمونږه ساتیزه کې ناستل د غدار الحدیث ته بزل اړم او ان بیان ته بل اړم دوی په ایتل ته مې توبه استغفر الله وایا زنده غزا ته خپل خو سکه لاس لګورم په ادب کې دا خپل مې لاس لګورم خودی کرت خوس مولا سے ملک سے دے اللہ ڈیرا جیر ورکی ہو تم لوئی ایوان شریعت حال جو کڑے نا سٹیٹ دورا کھٹے بھائی دین کتا خوس درے دے نشم کری بھائی دین زے او بیا میں اسے را زان لے بہانے جوڑ کڑا میں زما زما مشائخ کی دیتا سکھنے نہیں اس ٹول علماء محترم دی تو میں زما سو ڈائریکٹ استاد دے دے نہیں نو میں اس بودری کم کی ادب لوئی شیلے اس خدا فاہم توفیق ادب بے ادب محروم گشت اس فز دے او خصوصا طلباء علم دین دوی د چانه چې د صرف میر یو جمله و ویلی دا هغه ته سر ټیټه وا زما د سکول استادان ټول مړ دي یو دوه پکې اوس هم ژوند دي زه هغه چې اوس هم راشي زه تر هغې نه کوي څوک پرې هغې ناس دي و ما دنه ډرایینګ ویلی دی ما دنه څه ویلي ما دنه ډرایینګ ویلی دی کرښې مې ته زده کړې دي دا کرښه هم علم دی تا مې دنه زده کړې چې پیالی څنګه جوړېږي تا مې دنه زده کړې چې ګل څنګه جوړېږي ماټې نقشه څنګه جوړېږي ناجیزانو احترام کوئی احترام لوی شی دے پا منکی لوی نقصان دارے چی منگا ادب ہو دے احترام تو آداب نکلاس صحیح زما پی ادبی زکا کی جی چی ما دخپل استاز بی ادبی کردہ صحیح دی اوپل پی ادبی زکا کی جی چی اگر دخپل استاز بی احترامی کردہ اللہ تعالیٰ دے منکی آداب رہو لے نا عرض بکو استاز ہو زبا ما شمانی لونے دی
دغه ټیچر ټلیفون کوي چې تاسو سره ملاقات کوله انګريز دې مې تراشه بډا سړیو وېزه جی بس سره د ترغلې استاد درونه زما شاګردانی دي مې او نو وېزه راغلم چې what a best type of nourishment you have provided them یعنی تاسو څنګه خطر بیا تور کړی د خپل بچو ته مې زما خاص کمال پکې نشته what you mean وې دوی چې په ټول سکول کې استادانو ته کوم ریسپیکټ ورکړي زموږ په سکول کې ودا ته څور نشته دوی استاد سره خبره چې کوم ډیر پر ریسپیکټ کوي استاد سره ځي دوی فوران ورته پاسي ما ورته ما وی راشه اوس دا خبره ایکسپلېټ کا ما دا چې زموږ د دین تقاضا ده دا ما د اسلام تقاضا زه ګالته و چې په دې ځای چې قاضي سره بدل سره واخلې را دي چې دا ګشته خلکو په څیر دوی دا تیرا وره صحیح نه انګلیز ته باندې دروازه ټکه چې تراو دا جمعه تر راغله خدای پر رضا باندې رسو بیا روان تک سمې دي ته بیا راشه ان شاء الله سالو ابو مفر دو درې خبرې باندې والا وره ته خدای څخه کار نشو کول ته ځان خپل رول دي ما مرګرو ده ما الته با ایکسپلېټ کې یو موقع هغه موقع د ځان لپاره مې سپېڅلې کوم چې تاسو شخصیت جوړ هغه موقع ایکسپلېټ د محمد رسول الله د پرځای د شخصیت ما کردار سره ثابت کا چې تاسو درنو کتاب الته دا چې ناشنا نشتا معاملات کله کله لوز په خپل حیران شي یو انګريز راغی ټلیفون راغی زمې لا ودل غواړم ما ته خامخا راشه پلان ټیم راشه خل راغی ما خدای سره خدمت کول شم وې چې زه په یو کمپنۍ کې کار کوم او د کمپنۍ باس چې د مشره هغه مسلمانه د ایجپشن د خزر ده هغه کمپنۍ چې لای او زه هغه سره کار کوم نو یو خو چې موږ لا غل لانچ بریک راکی د غرمې ډوډۍ چټي راکی نو ویو خو هغه دا کی چې هغه خپل لانچ راوړی نو موږ لوم پکې صحیح سره کی دا تاسو خو یاره کې په امریکا دا تصور نشته دلته پلار ځان لګټي او زوی ځان لګټي او صحیح بلکې پلار چې زوی خزر راشي نو زوی ته پوس کوي ته به سوچ پاتې کی نه ورته زبر دو شپې وای خل دوره پیمنت وکړي صحیح او زوی چې پلار سره لښنه هغه بیا موږ نه ته پوس کوي ته به سوچ پاتې کی نو دوره پیمنت وکړي خیر د خوراک باندې فری وي خو د کمرې پیمنت وکړي صحیح فکر هغه ځان له خپل تصور دی نو په ځکه هلته ژوند دوره ګران دی خلک وایي چې امریکا ری ډالر باران دی هلته ډالر باران نه په یو ډالر د سړي سرمنو باسي له ډالر ورکړي هلته خدای شي هم نشتا دلته غوږ مون صاحب وایي چې بچا څه ته مالو مړه یو ورځ بجې سي دفتر ته څو بجې سي یو ورځ بجې دفتر ته مې بیا چې لرشي بس لا رسیدلې نه چې تلای وګي پیان غریب هلته پیان مې نشته د مونږه پرېزیدنت ته اوباما سي اوباما سي چوم چې اسکینو په خپل کورسانه پاتې شاته ریټایر وروم د کیچن تلاشي هلته لاله په خپل شي تیارې کې ته زردا وخت نشته کې پین پین ته واو دي چای راوړه د بسکټ ور سره راوړه مل مراه بدلې هلته تصورات نشته ای کار هغه منډي وای مونږه بیکاری کړو مونږه څه کړو بیکاری کړو نازیدانو دا نه چې ما هغه خلک وخت تاسو مې ډیر خوخي خو خدای دې مونږه د کار د صفات پیدا کړی الله دې موږ کې فعالیت پیدا کړي ناظرانو اگر اغه نو ودا د لنچ وخت کې لګیای خپل بندګي کوي نماز پخین وخت دی نو ودا خپل عبادت کوي د شي پرېز دی نو یکر کله مونته ته پوسو نو ودا د اسلام په حواله را تاسو وې اسلام په و بیا ځاس تاسو مزبیته حواله لکه افطر وی رمضان وی سي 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 نو ودا موږ له گیفتونه واخلې چې دا زموږ مبارک میاشت ده موږ تاسو گیفتونه اغوستي بیا به افطر وی نو دا مولا پاور باندې خاص تنظیم کی او بیا موږ سپیسې مرکې دا خپل بچو رضان په سواخ لري هلته کې دا کانسپټ نشته دا تصور نشته نو یو ته تاسو کې دا ته دورخه وی دا زموږ د دین تقاضا ده نو موږ ورته ته د دین باندې موږ لوک پوهه کا نو هغه وی چې زه په خپل سواجیبونه علم د دین لرم صرف په دې مول زو تاسو پوهه کوم نورمال نه چل نه راځي او تاسو بدا سه کوي چې زمونږ شیخ ته اغه بل زدا سره فرق کم تاسو هغه درشي دا ټلیفون نمبر ته ورسره خبر وکړه نو ما سره خبره کړې و دا راغې نو ما یې پوسټ سه را ده وې زه غواړم چې مسلمانې ګم نو ما ورته مې لوک dont be emotional be sensible ما جذباتي فیصله بالکل مکو ځکه ما زمونږ په اسلام کې چې سوره دا مسلمانې دل قابل تعریف دي نو دوره دا اسلام ډیناونس کول دي نو واپس کې دل قابل مذمت دي صحیح نو ما دا اناونسمنت دوره قابل تعریف نه لکه ډیناونسمنت چې سمره قابل مذمت دي هغه دا ما ډیر په بد نظر ګورو بیا به موږ ته دا څه ګورو لکه خندې ته نو ما جذباتي فیصله بالکل مکو چې ته کله خمت په قسم دي چې مطمئن دومره خمو مسلمان دي مونږ د چرزي مونږ زذکر مونږ راځي دومره توجه سره مونږ کوي چې زه په خپل مستهر راځي نو کا چې د مصر د مونږ بدل کی ځکه مونږ خلک مسلمانانه پیدا شي ته نو خدای سره به باکشي بس دغه څه کړم بس صحیح
عمر سره لګبي باکه شي ګور سو چا سره ډیر زیرا دینو به سره به باکه شي نو ما یو کس ما د التم امریکا کې هم دا خبر وکړه ما سو چا سره ډیر زیرا دي نو بیا پر سره به باکه د افغانستان زموږ یو مرګر دی انجینر دی هغه ما ته دي مانا دا چې پیلو وخت نه تر راځي په کار یو دوه ته برابر دی مې پر چډیره به باکی نه نازیزانو از به کوستاس خدمت چنه فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم جسوك الله تعالى بجملة أحوال ويات ساتي بجملة أحوال ويات ساتي بجملہ فارمز کی یاد ساتھی بجملہ معاملات کی یاد ساتھی مجھے کل خدای دی یادی دروغ بنوائے خیانت بنکے فراڈ بنکے دھوکہ بنکے کرپشن بنکے کسدری کہ وزیر اعظم کہ ممبر سے بھی کہ وزیر سے بھی کہ گورنر سے بھی کہ وزیر اعلیٰ اکاسد لکائے والا ہے سلکائے والا ہم نکلے چاپی رنگ دی لگا صحیح د ټول لوی مصیبت د لکائے والا ہے دا بے لکائے کول پکار چې دین لکائے کټ کې دا عذاب د دوی د وجه راغلی بعض اوقات د دوی امشر سره خبرو دا لکائے والا لاندې دور عذاب جوړ کی دور عذاب چې هغه په شرمونو شرمای شرمونو شرمای عزیزانو ټیک دا د غلیبان هم ناروا کوي ډیر بکای صحیح خو څه دا غي په نوم باندې خلق کوي نه ټول غي باندې ورته پلیش ټول غي ما قانون به عینی هی هغه دی تجربه والا خودی معاملات نه خبر یې کم سره چې ابسکانډری مفرور څه شي مفرور مفرور وی حکومت ته مطلوب وی او گرفتاری نه ورکای نو که چرته شو کېږي نو دا په کتاب کې ولې نه نو کډا کې کېږي نو دا کتاب کې ولې ځکه دا قانون دی به بس کم سره چې لیول نه ورکای بس دا ټول درس هغه پسې نه کوي نو چې سره یو نیول شي وای ته باندې 200 کیسونه دي سره وای چې خدای 200 کیسونه د په یوه ځان موږ هم په کم کې دل او پته نه لګیدل نو ورپسې ور لګای نو ورپسې نو بس ته غلا کې ترنګي څه کوي نو پاغلې ورته چدا مغو کړ اداو مغو کړ اداو مغو ټول خلق په نارواو الله تعالی خلق د نارواو خلاص امين الله تعالی خلق د فرادون خلاص الله تعالی خلق د دوکونو خلاص کی خدای دې خلقو کې کفایت شعاری او قناعت پیدا امين کفایت شعاری او قناعت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي بذلت من الايمان سادگی دا د ایمان نشانی ده ته ژوند پر ساده کا ژوند بده آسان دي ژوند پر ساده کا ژوند بده آسان زمارت مرګری دي نو وی کله کله ما ته یره نستاز د گاډه خزور دي زور تا مولي دی پر روډ باندې زی د زغلی پر روډ باندې وینه جو بل گاډي انتظام کو یو زم ما مرګره دي نو گاډه راوست نو ما ته جیت بدا گاډه چلے ما زدا گاډه بالکل نه چرو زم دا گاډه بالکل نه چرو نو وی دا جی ولې دا خو دې ښه گاډه دي ما ته پته دا ښه گاډه دي دا ما ته پته ده چې دا ډیر ښه گاډه دي د برتانی گاډه دنیا کې او ټاپ باندې گاډه جګوار ورته ده ایته ودا چې مازه جګوار بالکل نه چرو ما زه خدای ته ټا هانډا دا نو ایت داونه نه چل ما سړی اوس بده په دې گاډي کې سورم نو دا د سرور مسلمانانو ته خو دې مسلمانانو ایمان خدای محفوظ کړي دا ټول نو لیکا لوی کمال لے نو ما زه بده گاډي کې سورم دا د سرور چې مونږ راځي ته خبر ته وي ا دې دارې پیسې ګورې ته گاډي باندې نه ساتي ځان لیکي جګوار گاډي راوستا مولا یو سب سے بنور رحمت الله ته 94 گاډي راوستا به انکار وکړه ټول خلک وایي چې بنور ته د مدرسې ټولو پیسو باندې گاډي راوستا ځکه په مولا باندې خدای فتوا ډېر زر نه کړي صحیح بالکل صحیح ہے کنا دینورو پاٹو کے خلق ناروا گئے کنا کئی اور بسی خلق پروپیگنڈے نے کئی اور بسی خلق امولا یا سبحان اللہ گاڑے لگ تو تور نسبین کے تا خو اسه نو ما بل ازوی فدری مو شب ناس نو ما به ما دا خلا کو سو گاڑی فدری مو شب دی پخر سو دی دیو ری گاڑی کی ناس دی سے یہ پتہ نہیں تے دی کو با سو با لا بل دی یعنی مولا استا ترو سلا پخر سو پخ دی دې ټول دنیا کله ته په سپورت مولا نو څه په خرڅو دا نه ځاګه په خپل ځای کې زه اوس هم څه تاسو چې دې کومه شو بیا جوړې دي زه به یې جنډه پکې خپل پورته یو نيسته بیا په تاسو ګاډي کې دا چې ما پیسې ټولې واره کمیشن یې واره لاندې کټینګ یو ما ته عمر غری وی په دې مول څه به درې بنگلې پایا ته واکې واسته ما دا کوم لاندې بیان کړو ما په دې مول څه ته وی ته تاسو وکړئ د دوست راځي خدای وو کټی مال راځه ځکه مې زوم خدای واله ممبر شوی یم ته مې خدای واله ممبر شوی یم نو ما خو بنگلا سره کې لاس راځي په ځان کلاس او تختې دم دې ملک نه دې ملک ته ته اوس تاسو یو مشر یو مشر پلار یې په وزیرو یو وار زو زما سمرګری وو نو موږ ورته یو مشر ته پوسټ لار کې دوی دایو سفر وګړه د سواد ته ته
نو دا سړی راغی السلام علیکم قاضی صاحب وعلیکم السلام نوجوان لگتے ډیر احترام سره جی چای اوس کې فلان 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 بل مرګره چې ما سره نو مورته دا کسو دې راته نه پیږي هغه دې کاګل څنګه فلان فلان ما دا ته نه پیږي وې دا ته نه پیږي نه نه زه خو نه پیږم وې دا د فلانی زوی دې کنه ما دا ته سره غټ گاډی دې ګورا ما دا د پلار په وسطا ساتي کې ګرځې ده دا شی چر پیدا کا نو پلار یو وزیر نو دا وی هغه ځای پیدا کی دا ته چې مونږ کوم ځای ته لګرې دی یاره دې جوړه ځای ته نو ست جوړه تر چې بابا کې نه ستاره دا ټول شی نو خپل ته پیدا کی ما واره پارا هغه ځای مو تر چې بابا لري ته کېته شو وزیر په کوم ځای دا ځای نو ارز به کوستا خدمت کی چې الله تعالی فرمایي فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقودا بل مولانا صاحب سرناس کوم لاغم دغه تذکرہ کول نو مخته مې ارتل کی د مولانا تا سره ورونه جګړه نشته او تا نه یو گاڑی د پولیس مخ کې رواني یو روس رواني هر مولانا دا غواړي چې بابا سره یو گاڑی د پولیس کې رواني صحیح نو اړ یو سره فضل الرحمن دی کاری یو سره فضل الرحمن کې دیشي دا خدای الله تعالی تقسیمنا نحن قسمنا بينهم معيشه في الحياه الدنيا زباو د قاضي سید سبق ملګری دی صحیح ده قاضي یو ځای پاتې یو سید اعظم کا امیر دی اعظم کا خدای دې نوم لو عزت ولا ور امين یعنی یو خبيث سره ستا وخت دی چې دا غدي عزت وی یو مولا چې د مفتی مامور زوی دی استاد پټکی او استاد ګيري او استاد مدرسې او جمعات محافظ دی ما وې دا سره ک بدی فتنو دور کې نور اس نه کوي دې سلور شینو مار چې د سټینډ هغه ستره په پټکی باندې په ګيره باندې پته را ځکه زپدا سه دنیا کې اوسې کم چې کم و بهر را روان دی کم و او دې سړی پتا سو ځانم بي عزت کړ پاوا منا کومولیان ځان بي عزت کم کنزل چې دتا مولایان کې دا عوام نه کوي ورته کوي ورته او دا سړی بیا لګیا دی دغه پټکی دغه مدرسې دغه مسجد په عزت باندې ټینګ ولاړی و شتنې وفاق المدارس د مشران ته پوسو کا و استاد وفاق دا بالکل اټ برینک اپ کولپس د مشرف دور کې د مشرف بالکل او دې سړی سټینډ واغسته وې سو کو وفاق ته په کوګ نظر باندې وګورځي په دې ملک باندې اور لګو وفاق المدارس او دا مدرسې زمونږه مین دي صحیح د وفاق مشران ستاره کراچۍ په جلسه کې ټول موجود او ټول فضل الرحمن سلامونه کول ولې کول ورته ځکه هغوی په دې هغه محدثین په دې پوه دي چې دا مدرسې بچ ته دي سړي ته وچ دي نو ته خدای خاطر وکړي لږ دې ته ګورئ چې یو سړی زما د دین دپاره څه کوي نو بس مونږ مولانا صاحب خو ټوټو دې مخکې کېږي نو زه هم که زما وسو ژه زه ورته بوم بوم مخې ته کوم ژبه ته زموږ د عزت محافظ یې ته د دین د عزت محافظ یې محترم ورونو الله فرمائے الذين يذكرون الله قياما وقودا ما ته وی دا مشران بټول راځي دیوبندیان ټول علما نو وی ټول کر کراچای دی جلسې سره رسول الله نو خبري نو ما ورته دې کراچای جلسې ته ما خور سره ازادي نو قاضي ته معلومه نو ما دې کراچای جلسې ته صلی الله علیه وسلم اپ سٹیج ته سره ناشته اته امریکې ته کنزل کی بدر دی وای ورته ازره امریکې راغلې نو وی چې تر سره ناشته خو زه ورته ډبل کنزل کوم نور ورته کوم مېداغي وجه وې زوام چې تا ته غوسه شي راو دي باسي څه دې سکه نو ما ما خو نه باسي زما لین وسره برابر دی کوم ور سره لګو ما ما نه راو باسي زما لین ما زما لین وسره دوره برابر دی زرا زم 2 غنټې ته کې نورې خانو سره چې پزي زوام زه کوټه نو وې ته به چا سره ملاويږي و ام څوک چې مراشي چا سره ملاوي دون انکار خو نه کو وې اهم خلک به تاسو سره څوک ملاويږي ما ما ته ټول اهم دي څوک زما ملاقات کراشي نه زما پنځ باندې اهم دي کا د لارو کوسو یو فقیر دې مال عزت را کړې نه ما په نظر کې اهم دي او مې بیا چې واپس راځم بابا نو مال ته خندام راشي چې پایلټ اعلان وکي بیا څنګه لینډینګ وکي او پایلټ اعلان وکي چې تاسو خپل پاسپورت پکچر سایز کولاو کې ځکه هوم لینډ سکیورټي والا ولاړ دي هغه پاسپورت نه چک کړي نه پاسپورت نه مال خندام راشي و هم دا شپږ سو خلک زما د وې په عذاب دي زما د وې په عذاب دي نو هر ډولاري څنګه خو صرف دې د پاره چې هغه باندې قانوني زد را نشي قانوني چې تاسو غولې ټارګټ کړي چې دې دا زموږ خلاف چې تکوړ تلار نشي عدالت تلار نشي لہذا اسې هغه روټین کې یو پاسپورت وګوري بل پاسپورت وګوري بل پاسپورت وګوري دا ورته خبر نشي دې بس وخرو شي نو چې څنګه ور اور سمو سر بیا ویټینګ فار یو ما کوي ورته کې فار یو بیا لیټس ګو نو مې بیا دې سره ورته پروتوکول لا کې ناشته یو یو ته پوس کې چا سره ملاوي شي حکم کم ځای تلوي سده وګړه کوم ځای نه استعمال اډرس کلا دلته زمام برګری دی هغه